سلامونه وخت په خیر او ستړي مشي د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. تاسو فی الحال د ټیک جین یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ تاسو د STP په تیوري باندې خبرې کړې وې. اوس راځو په STP باندې په پیکټ ټریسر کې په ښه شکل باندې غږیږو. هماغه موضوعات مې تاسو ته پراکټیکل په پیکټ ټریسر کې مخکې وړي دي. را سره پاتې شئ چې څه لولو. لولو چې په پیکټ ټریسر کې موږ تاسو STP څنګه مخ کولی شو چې مخکې ویسو. صحیح ده، دا لومړی لیکچر دی د STP په پیکټ ټریسر کې. موږ تاسو تیر ځل لوستي وو چې STP څه دی او همدارس روټ بریج څه دی او روټ پورټ څه دی. صحیح ده، او د هغې اړوند ځینې ډیټیلز هم باندې خبرې کړې وې. لومړی راځو یو شارټ سمري درته د تیر لیکچر وایم او له هغې نه وروسته بیا عملي کار کوو چې څنګه مو کولی شو چې مخکې لاړ شو. موږ تاسو ویلي چې STP یا سپینینګ ټری پروټوکل د دې لپاره استعمالیږي چې په نیټورک کې په لیر 2 کې البته د لوپ اوایډینګ څنګه کړي مخکې یوسي. مطلب په نیټورک کې د لیر 2 لوپینګ مخنیوی کوي. صحیح ده، له هغې لپاره موږ تاسو ویلي وو چې بای ډیفالت په هر یو سویچ باندې صحیح ده په نیټورک کې دغه سپینینګ ټری پروټوکل څنګه وي فعال وي او دا د BPDU میسج څنګه کیږي فارورډ کوي. BPDU یا پروټوکول ډیټا یونټس چې دی دا چې دی په دې منځ کې موږ سره تاسو ویل چې روټ بریج ID وي. صحیح ده، په بریج ID کې موږ سره میک ادرس وي د یو سویچ او همداراز هغې اړوند پرایورټي وي. هغه سویچ چې پرایورټي کمه وي هغه موږ سره بریج روټ بریج دی او چې کومې زیاته وي هغه موږ سره نن روټ بریج دی. صحیح ده، خو کله چې پرایورټي ټای شوه مثلا مساوي شوه له هغې نه وروسته بیا موږ میک ادرس ته ګورو. میک ادرس چې تر ټولو کوچنی میک ادرس والا سویچ چې دی موږ سره هغه څه کوو موږ روټ بریج انتخابو. له هغې نه وروسته روټ پورټ لپاره موږ الیکشن مطلب انتخابات کړي په پښتو کې چې ورته وایو. صحیح ده، د روټ پورټ لپاره موږ ویلي وو چې د کاست څخه استفاده کوو. صحیح ده چې ګیګې د نیټ لپاره بیل فکس کاست وو، همدارس د فاسې د نیټ لپاره بیل فکس کاست وو. کومې چې کاست کم وو هغه موږ سره روټ پورټ وو. خو البته که چېرته کاست موږ سره مساوي وو له هغې نه وروسته موږ د نایبر بریج ID ته کتل. صحیح ده، که چېرته په بریج ID کې هم پرایورټي او میک ادرس یو له بل سره مساوي وي ځینې وخت کې داسې حالات راځي ریډنډنسي وي. صحیح ده، ډبل لینکونه وي نو په هغې صورت کې بیا موږ پورټ ID ته کتل. صحیح ده، کومې وي چې پورټ ID کوچنی وه نو هغه به موږ سره څه شو موږ سره هغه لینک به موږ سره څه شو روټ پورټ. نو د پورټ ID څخه خواخوا بیا دې دومره شاید چې نه وي چې پورټ ID هم سره سیم وي. صحیح ده، اوس راځو بیا درېیمه خبره مو دا کړې وه چې په هر یو کولیژن ډومین کې موږ سره یو ډیزګنیټډ پورټ یو بل څه شی وي روټ پورټ وي. صحیح ده، د دې لپاره چې موږ سره په نیټورک کې یو لینک حتما باید په بلاکینګ سټیټ کې وي. نو موږ ویلي وو چې څنګه باید پوه شو چې یو انټرفیس د یو لینک یو طرف بلاک سټیټ کې دی او بل څه دی په ډیزګنیټډ حالت کې، مطلب یو نن ډیزګنیټډ کې ہے او بل ډیزګنیټډ حالت کې دی. د دې لپاره موږ د هر یو انټرفیس د مربوطه سویچ بریج ID کاته چې بریج ID د هر وي کمزورې وه مطلب کوچنی وه هغه موږ سره په بلاک حالت دغه کې ډیزګنیټډ حالت کې. نو راځو اوس همدغه موضوعات درته درې خبرې دي. لیکچر ډېر اوږد خو خبرې پکې ډېرې لنډې دي که چې فکر ورسره وکړو. صحیح ده، اوس راځو دلته زه تاسو ته تشریح کوم. دې کې تاسو وګورئ په دې سویچ 1 سویچ 2 او سویچ 3 کې کوم یو موږ سره څه دی روټ بریج دی. فکر وکړئ د دې ټولو پرایورټي څنګه ده یو له بل سره مساوي ده. صحیح ده، د دې پرایورټي دا ده او د دې پرایورټي څنګه ده په اخره کې 9 ده، دغه هم 9 2 مطلب د ټولو سیم ده. میک ادرس چې تاسو فکر وکړئ د دغه 00B د دغه 0090 او همدارس د دغه 004 دی. صحیح ده، نو که تاسو فکر وکړئ د سویچ 1 میک ادرس له موږ سره ټولو څه شو کوچنی شو. صحیح ده، نو کله چې د دې سویچ 1 میک ادرس ټولو سره ټولو کوچنی شو دا موږ سره څه شو روټ بریج شو. صحیح ده، دا چې موږ سره روټ بریج شو مطلب دا اوس له دې نه وروسته دغه خپل په BPDU میسج ټولو ته په 2 سیکنډ کې څنګه کېږي فارورډ کوي او د دې دغه هر یو پورټ چې دی انټرفیس چې دی فارورډینګ حالت کې یا ډیزګنیټډ حالت کې دی. نو د دې د روټ پورټ هم دغه پورټونه هم موږ سره معلوم شو چې دا موږ سره ډیزګنیټډ حالت کې شو. نو دې ته بیا زه ولیکم چې دا دواړه موږ سره په کوم حالت کې شو په ډیزګنیټډ حالت کې شو. د سویچ 1 په پورټونو همدارس د هغې اړونده په روټ بریج مو هم انتخاب کړو چې دغه سویچ 1 موږ سره روټ بریج شو.
نو د سویچ ټول لپاره موږ تاسې روټ برج خو مو انتخاب کو اوس پاتې شو روټ پورټ پاتې شو. نو د روټ پورټ د انتخاب لپاره موږ تاسو ویلي وو چې د کاست څخه استفاده کوو صحیح ده. که چیرته کاست هم مساوي بیا نایبر میک ادرس ګورو صحیح ده. نو که دلته تاسو وګورئ دلته دواړه طرف ته څنګه دي ګیګا ایترنیټ 0/1 دی دې طرف ته هم او دلته ګیګا ایترنیټ 0/2 دی مطلب دواړه طرف نه ګیګ دي صحیح ده. نو د دې دواړو کاستونو سره مساوي ده مطلب 4 دي صحیح ده. نو له هغې نه وروسته چې موږ سره کاست مساوي موږ بیا د مربوطه اړونده انټرفیس سویچ یا انټرفیسز چې شته ګورو نایبرز برج آی ډي ته ګورو صحیح ده. راځو اوس د دې دایم د دې نایبر دی او د دې لینک دا نایبر دی صحیح ده. اوس غواړو چې دا روټ پورټ انتخاب وکړو دا نو د دې لپاره راځو دا د دې دغه پرایورټي خو دواړو سره مساوي ده. د دې میک ادرس یو کوچنی دی او دا میک ادرس کوچنی دی. نو مخکې مې تاسو ته یادوري کړې وه چې دا میک ادرس کوچنی دی. نو کله چې د دې طرف ته میک ادرس کوچنی شو مطلب برج آی ډي کمزور شوه د دې نه نو دا طرف موږ سره څه شو روټ پورټ شو. نو روټ پورټ مو هم څنګه انتخاب کړه دې طرف نه. او بل می تاسو ته ویلی وو چې په هر کولیشن ډومین کې یو طرف موږ سره ډیزیګنیټډ حالات کې وي او بل په نن ډیزیګنیټډ حالات کې وي صحیح ده. نو د دې لپاره چې موږ پوښتنه چې کوم طرف موږ سره ډیزیګنیټډ حالات کې دی په دې لینک باندې او کوم طرف نن ډیزیګنیټډ حالات کې دی. نو اوس راځو په دواړو سویچرز باندې د هغې اړونده برج آی ډي ګورو صحیح ده. کوم طرف چې برج آی ډي کمزوري وه هغه موږ سره په بلاکینګ حالات کې دی او کوم طرف چې برج آی ډي مطلب د دې مربوطه طرف نه برج آی ډي لویه وه هغه موږ سره په څه حالات کې دی په نن بلاکینګ حالات کې دی صحیح ده. مطلب په کوم حالات کې دی په ډیزیګنیټډ حالات کې دی صحیح ده. نو ګورئ دې طرف ته میک ادرس 09 دی او دې طرف ته میک ادرس موږ سره څه دی 0B دی. نو کوم یو میک ادرس موږ سره څه دی په کوچنی دی د دې طرف میک ادرس موږ سره څنګه دی کوچنی دی. نو دا طرف موږ سره څنګه شو په نن ډیزیګنیټډ حالات کې شو مطلب بلاکینګ حالات کې شو دا موږ سره ډیزیګنیټډ حالات کې شو. نو زه به دلته ورته ولیکم چې څه نن ډیزیګنیټډ او دې طرف ته به ولیکم ډیزیګنیټډ صحیح ده. ښه دلته تاسې مه کنفیوز کېږئ لږ به غواړم چې نور هم درته تشریح کړم. دلته موږ سره مطلب دا په بلاکینګ حالات کې ځکه شو که چېرته دا طرف کته شي نو ایس ټي پي په خپله باندې دا طرف اپ کوي او خپل اپریشن ترسره کوي. نو اوس راځو همدغه موضوع تاسو ته اوس په CLI کې تشریح کوم. راځئ چې په STP باندې مو ښه پوره ذهن خلاص کړم صحیح ده. نو زه ورته لیکم انیبل سویچ ول نظم صحیح ده او له هغې نه وروسته لیکم چې شو سپینینګ ټري صحیح ده. زه ورته لیکم چې شو او سپینینګ ټري صحیح ده. نو داسې وګورئ په دغې چټ کې تاسې ګورئ چې ما ورته ولیکل چې شو سپینینګ ټري ویلین 1 دی مطلب په دې کې موږ اوسه پرته کوم بل ویلین اپریشن نه ترسره کړی. سپینینګ ټري په دې باندې انیبل ده او پروتوکول IEEE دی نه مطلب دا موږ هماغه کلاسیک سپینینګ ټري استعمالو تر اوسه موږ SPT طرف ته موږ نه یو تللی صحیح ده. او همداراز دا روټ آی ډي او برج آی ډي دلته تاسو ګورئ دا موږ سره د دغه روټ برج معلومات ښیي دا موږ سره د لوکل سویچ معلومات ښیي صحیح ده. روټ آی ډي دلته تاسو وګورئ د دې پرایورټي د دغه 2980 تاسو ته ما ویلي وو 8 بای ډیفالت ده خو دلته ولې 9 ده ځکه دغه ویلین 1 یو هم ورسره څنګه دی جمع شوی دی. که تاسو ویلین 10 جمع کړئ نو د 8 سره به 10 هم جمع شي. د دې اړوند میک ادرس موږ سره دا د دغه سویچ او دلته وګورئ دغه کمانډ یا دغه لاین ډیر خلګي صحیح ده. This bridge is root صحیح ده. This is the best. ښه هیلو ټایم د دغه 2 سکند دی مطلب 2 سکند کې دا خپل اپډیټس لګي د BPDU غا او میکسیمم ایج 20 سکند او فارورډینګ ډیلی 15 سکند په دې اکل زدا ست پراتلونکو لیکچر کې غاګم. ښه دا هم دغه د لوکل سویچ معلومات دي صحیح ده لکه د دغه د دې روټ آی ډي او برج آی ډي په دغه باندې زه تاسو ته اوس په بل دغه سویچ کې غاګیږم ځکه دا موږ سره روټ برج دی په دې اکله به تاسو شاید په دې باندې پوه نه شئ. ښه اوس راځو دلته موږ سره فاست ایترنیټ 0/1 د انټرفیس او دا موږ سره ډیزیګنیټډ حالات کې د کاستینو نشته. دا ځکه ډیزیګنیټډ حالات کې دی چې دا موږ سره پی سي سره کنیکټ او پی سره چې سویچ سره کوم پی سي کنیکټ هغه موږ سره لوپینګ تر سره کوي. نو د دې لپاره موږ کوم ارزښت نه ورکو. راځو ګیګا ایترنیټ 0/2 دا موږ سره ډیزیګنیټډ یا رول ډیزیګنیټډ دی
سټیټ فارورډینګ دی او کاست یې 4 دی د ګیګا ایترنیټ 0/2 چې کوم طرف نه دی ګیګا ایترنیټ 0/2 خا په هر حال باندې دې طرف نه دی نو ګیګا ایترنیټ 0/2 موږ سره دواړه څنګه دي ګیګا ایترنیټ 0/2 ګیګا ایترنیټ 0/9 دواړه موږ سره فارورډینګ حالات کې دي او کاست د دواړو 4 دي صحیح ده ولې دا دواړه فارورډینګ حالات کې دي مطلب ډیزیګنیټډ حالات کې ځکه دا موږ سره ما تاسو ته ویلو چې د روټ بریج ټول انټرفیس څنګه په ډیزیګنیټډ یا فارورډینګ حالات کې وي دلته به مې تاسو ته ویلو چې دا موږ سره پورټ آی ډي د کله چې د یو روټ پورټ کاستم مساوي شي روټ بریج هم مساوي شي نو بیا موږ له دې څخه استفاده کوو او دا په راتلونکي لیکچر کې ولولو صحیح ده نو تاسو ته مو ویلي چې دا موږ سره روټ بریج دی دا سویچ او دا ټول موږ سره په ډیزیګنیټډ حالات کې دي اوس راځو سویچ ټوله په سویچ ټو باندې زه کلیک کړم او دلته زه ورته لیکم انیبل او له هغې نه وروسته شو سپینینګ ټري نو دلته زه لږ دا چارټ په غټ کړم دلته تاسې وګورئ سپینینګ ټري په دې باندې هم انیبل ده روټ آی ډي او روټ بریج روټ آی ډي نه مطلب دا دی چې دا موږ سره د دغې روټ بریج انفارمیشن ښایي صحیح ده د دې روټ بریج او بریج آی ډي دا د دغه لوکل د دغه خپل سویچ انفارمیشن ښایي صحیح ده نو تاسو وګورئ د هغې کاست 4 و صحیح ده او پورټ یې ګیګا ایترنیټ 0/2 باندې دې ته خپل چیک کړو خپل اپډیټس رالیږل صحیح ده هلو ټایم 2 سکند خو په هر حال دا مې درته لوستي بریج آی ډي تاسو وګورئ بریج آی ډي نو د دې پرایورټي 2009 ده صحیح ده او 2988 د دغه بای ډیفالت د خدا یو ویلین ونو سره جمع شوی دی نو د دې پرایورټي څنګه کړه 98 کړه میک ادرس دا دی او هلو ټایم 2 سکند لاندې راشي زموږ مین هدف دا دی ګیګا ایترنیټ 0/2 رولی روټ پورټ دی لکه څنګه چې تاسو ته دلته ما د دې الیکشن وکړه په مربوطه اړوند د کاست باندې له هغې نه وروسته مو بیا د نایبرس بریج آی ډي ته وکاته صحیح ده فارورډینګ حالات کې دی کاست یې 4 دی او پورټ آی ډي یا پورټ نمبر دلته موږ اوس نه ګورو ځکه په تشي باندې بریج آی ډي باندې موږ فیصله وکړه ګیګا ایترنیټ 0/2 دا موږ سره په ډیزیګنیټډ حالات کې شو لکه څنګه چې مې تاسو ته مخکې ولوستل صحیح ده دا وګورئ اوس راځو او دا فاز ایترنیټ 0/1 کو وګورئ دغه دا موږ سره هم په ډیزیګنیټډ حالات کې دی او کاست یې که څه هم د دغه زیات دی خو بیا هم په ډیزیګنیټډ حالات کې دی ځکه دا پی سي دی او پی سي او سویچ ترمن لوپینګ نه ترسره کېږي دا اوس دغه کې کوم ارزښت نه لري اوس راځو سویچ 3 لا او سویچ 3 باندې همدغه کمانډ څنګه کو مخکې وړو انیبل او شو سپینینګ ټري نو تاسو وګورئ زه به دا جدول غټ کړم تاسو وګورئ سپینینګ ټري په دې باندې هم انیبل دا موږ سره د روټ بریج انفارمیشن دي سره موږ کار نه لرو صحیح ده او دا هم په ګیګا ایترنیټ 0/2 باندې دلته تاسو وګورئ خپل انفارمیشن له روټ بریج څخه اخلي راځو د دغه لوکل سویچ هم د دغه سویچ انفارمیشن ګورو چې هغه دا دي نو دا وګورئ د دې پرایورټي ده او همداراز دا د اړوند میک ادرس دی اوس لاندې راشي ګیګا ایترنیټ 0/2 موږ سره په بلاک سټیټ کې دی صحیح ده رولی الټرنیټ دی او دا موږ سره څنګه دی الټرنیټ نه مطلب دا دی کله چې مطلب بدیل کله چې دا طرف ډاون شي دا به خپل اپریشن تر سره کوي ګورئ بلاک سټیټ کې دی صحیح ده او همدارنګه پورټ آی ډي دا د دې ته موږ اوس نه ګورو همدارنګه فاز ایترنیټ 0/1 چې دې سره پی سي کنیکټ دی دې سره موږ کار نه لرو نو مهمه دا ده دغه بلاک سټیټ انټرفیس تاسو ګورئ ګیګا ایترنیټ 0/1 موږ سره په کوم حالات کې دی نن ډیزیګنیټډ حالات کې دی یا بلاک سټیټ حالات کې دی چې دا مو په تشي په د دې سویچ او د دې سویچ په میک ادرس په تر باندې دا څنګه کو وټاکل نو په دې هیله چې په دغه باندې تاسو پوه شئ یاست کوشش وکړئ چې ویډیو همدارس دغه لیکچر در سره پر لپسې څو وار وګورئ او له هغې نه وروسته په پکیټ ټریسر کې خپل عام عملي کار وکړئ انشاءالله ستاسو ټولې ستونزې به حل شي نو کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ او همدارس کمنټ پرې پرېږدئ او ویډیو له اړوند ملګرو سره شیر کړئ نو دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې لیکچر په بل لیکچر کې چې زاد السادات له تاسو سره حاضر کوم تر هغې په لا یزال رب سپارم په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ الله حافظ